راغلای دی دربار تا گناهګار یم الله، راغلای دی دربار تا گناهګار یم الله، پتیرو گناهونو ته بګار یم الله. د ژوند لار زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ګناهونو نښې او د هغې علاج. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم د ګناهونو نښې او د هغوی علاج. درنو اوریدونکو، کله چې نفس او شیطان تاسو د ګناه طرف ته وهڅوي او د یوې ګناه مرتکب شئ، نو باید زر تر زره الله رب العزت طرف ته رجوع وکړئ او خپل نفس ته تاسو سزا ورکړئ. عبدالله بن ابي بکر رضی الله تعالی عنه فرمای چې ابو طلحه انصاری رضی الله تعالی عنه په خپل باغ کې لمونځ کاوه. دا وخت یو مرغه په دې باغ کې والوت. دا چې باغ ډیر ګڼ و، له همدې امله دې مرغه ته د وتلو لاره ژر په لاس ورنغله. کله به یو خوا او کله بله خوا له باغ څخه د وتلو لپاره په باغ کې الوت کاوه. د حضرت ابو طلحه انصاری رضی الله تعالی عنه په دې مرغه باندې خیال شو، او د دې منظرې له امله یې په مرغه کې سترګې خښې شوې، او سترګې به یې له هغه سره اړولې را اړولې. ناګهانه ور یاد شو چې زه خو په لمانځه یم. خو ابو طلحه انصاری رضی الله تعالی عنه په لمانځه کې سهو شو. دا ورته یاد نه و چې ما څو رکات لمونځ کړی او په کوم رکات کې یم. ډیر خواشینه شو، ډیر خفه شو چې د باغ له امله په دې مصیبت کې ښکیل شو. سمدواره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وړاندې حاضر شو او د ټولې پیښې د اورولو اجازه ترې وغوښت. ابو طلحه انصاری رضی الله تعالی عنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې د دې باغ له امله زه په داسې مصیبت کې پریوتم چې په مانځه کې سهو شو. له همدې امله زه غواړم چې دغه باغ د الله رب العزت د لزا لپاره د هغه په لاره کې صدقه کړم. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یې وفرمایل اې د الله رسول، ستا خوښه ده هر چیرې چې غواړې مصرف یې کړه. هماغه و چې ابو طلحه انصاری رضی الله تعالی عنه خپل باغ د الله رب العزت په لاره کې صدقه کړ. دا هغه خپل نفس ته سزا ورکول. همدارنګه د امیر المؤمنین سیدنا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د خلافت په زمانه کې یو انصاری صحابي په خپل باغ کې چې د مدینې منورې د قف په دره کې ولمونځ کاوه. دا وخت د کجورو او د خرماو د پخېدو ښه ګرم موسم، او د کجورو او د خرماو هغه غوشمې او غنچې د کجورو د ډیروالي او پخوالي له امله لاندې ځوړندې وې. نو د دې انصاري صحابي سترګې د کجورو په غنچو ولګېدلې چې ډېرې ښکلې ښکاره کېدلې. کله چې د ده خیال په غنچه کې غرق شو، نو پوه نه شه چې څو رکاته لمونځ یې کړی دی. دې پیښې پرې دومره بد اغیز وکړ چې له ځان سره یې پریکړه وکړه چې دا باغ به همدا نن او همدا اوس له منځه ویسم، ځکه چې له امله یې له دې مصیبت سره زه مخ شوم چې خپل مانځه معلومات راته نه کېږي چې ما څو رکاته کړي، او زما تضرو او عاجزي د دې باغ له امله خرابه شوه. نو له همدې امله
د امیر المؤمنین سیدنا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په خدمت کې حاضر شو او وی ویلې، اے امیر المؤمنین، دا باغ د الله رب العزت په لاره کې لګول غواړم، ته چې دا د خیر په هر ځای کې لګول غواړې وی لګوه. نو امیر المؤمنین رضی الله تعالی عنہ هغه باغ په 50,000 درهم باندې خرڅ کړ او روپۍ په دینی کارونو کې ولګولې. نو د دې مال او باغ نوم 50 کې ښودل شو، یعنی هغه باغ چې په 50,000 روپیو باندې خرڅ شوی. دا د غوره ایمان او غوره غیرت نښه ده چې په لمانځه کې د یوې خبرې له امله د دومره قیمتي باغونو صدقه کول د دوی لپاره کومه لویه خبره نه وه، ځکه دوی ته د دوی ایمان اجازه نه ورکوله چې د الله رب العزت د اطاعت پرته دې د بل شي په اړه فکر وکړي. یو هغوی وه چې په مانځه کې د یو معمولي غوندې خیال له امله په زرګونو روپو تاوان ته زړه ښه کاوه، خو د الله رب العزت د یاد څخه غفلت یې نشو زغملی. او یو د نن سبا خلک او مسلمانان دي چې پرته له سوچونو او فکرونو ورته لمونځ خوند نه ورکوي. الله رب العزت دې زموږ او ستاسو په حال رحم وکړي. موږ داسې نه کوو چې ځان لمانځه لپاره اوزګار کړو، بلکې داسې وایي چې د نورو کارونو نه کله اوزګار شو بیا به مانځه ته مخه کوو، موږ به لمونځ کوو. نو راځئ ګناه ته شا کړئ، تقوا خپله کړنلاره وګرځوئ، د الله رب العزت ویرې ته په خپل زړه کې ځای ورکړئ، په خپلې توبه او د الله رب العزت په ویرې باندې د خپلو ګناهونو علاج وکړئ. حضرت علی کرم الله وجهه فرمای، په هر کس کې چې دغه څلور خصلتونه پیدا شول، هغه د دنیا او د آخرات بریالیتوب بیا موند. اول ورع یعصمه عن محارم الله، داسې تقوا چې دا د حرامو څخه بچ او ساتي. حسن خلق یعیش به فی الناس، ښکلی اخلاق چې له امله یې دا د خلکو په منځ کې سکونت اختیار کړي. او حلم یرد به جهل جاهل، حلم او بردباری چې له امله یې دا د جاهلو حماقت لرې کړي. زوجة الصالحه تعینه على امور الدنيا والاخره، نیک میرمن چې په دنیاوي او اخروي کارونو کې له ده سره مرسته وکړي. ځینې داسې خلک وینو چې ځان ته متقیان وایي خو د حرامو نه ځان بچ نه ساتي. داسې خلک هم وینو چې ځان د ښایسته اخلاقو خاوند بولي خو د خلکو په منځ کې سکونت نشي کولی. ځان ته بردبار او صابر وایي خو لاکن د خپل حلم او بردباري له امله د جاهلو حماقت نشي لرې کولی. الله رب العزت دې موږ ته داسې تقوا راکړي چې د خپلې تقوا په وسیله باندې موږ د حرامو نه ځان وژغورو. الله رب العزت دې موږ ته داسې ښایسته اخلاق راکړي چې د خپلو اخلاقو په واسطه باندې په ټولنه کې محبوب وګرځو او د محبوبیت تر څنګ د هغو په منځ کې ژوند اختیار کړو. الله دې داسې حلم او بردباري او صبر راکړي که یو جاهل ناپوه او نادان موږ ته یوه خبره کوي، په خپل صبر په خپل حلم او په خپل بردباري باندې د هغه جاهل حماقت لرې کړو. نو درنو اورېدونکو، کله چې له انسان څخه ګناه وشي نو باید انسان نادم، شرمسار او پښیمانه شي. موږ داسې نه وایو چې ګناه کیدل دې ناشونی او ناممکنه وي، خو داسې ضرور وایو کله چې له انسان څخه ګناه وشي نو باید زر تر زره توبه وکړي او په خپلو ګناهونو باندې پښیمانه شي. انسان باید د خپل ګناه علاج وکړي، په ګناه باندې اعتراف وکړي، په ګناه باندې پښیمانه کېدل او له ګناه څخه توبه کول دا د ګناه علاج دی. که یو سړی ګناه کوي خو په خپل ګناه باندې نه پښیمانه کیږي، که یو سړی ګناه کوي او په خپل ګناه باندې اعتراف نه کوي، که یو سړی ګناه کوي او له خپل ګناه څخه توبه نه کوي، هغه دې په دې باندې پوه شي چې د خپل ګناه علاج یې نه دی کړی. شیطان یې خوشحاله کړی او خپل رب یې له ځان نه خفه کړی. ناراضی خپل رب راضی کړی،
او ستاسو رب ستاسو نه هله راضي کیږي چې کله ګناه کوئ په ګناه باندې پښیمانه شئ. له ګناه څخه توبه وکړئ او په خپلې ګناه باندې اعتراف او اقرار وکړئ. که چیرې له توبې وروسته بیا له انسان څخه ګناه وشي نو بیا دې توبه وکړي، که بیا وشي نو بیا دې توبه وکړي، او په همدې ترتیب که یو انسان همداسې وکړي انشاءالله زر تر زره به له ګناه څخه خلاص شي. زه تاسو ته په تجربې سره وایم، که چیرې تاسو د هرې ګناه په بدل کې په ځان باندې د توبې لپاره دوه رکعته نفلي لمونځ ضروري او لازمي کړئ، نو انشاءالله په لنډو ورځو کې به د ګناه مخ هم ونه ګورئ او نه به په ګناه کې ښکیل شئ. چیرې در څخه ګناه وشوه او د توبې لپاره در سره وخت نه و، اول خو باید سل په سلو کې ځان د توبې لپاره اوزګار کړی شي. که بیا داسې کوم ضروري او اړین شرعي عذر او کار مخې ته راغی نو ګناهونه له ځان سره یاد وساته، او کله چې فارغه شوې نو د هرې ګناه په بدل کې دوه رکعته لمونځ وکړه. انشاءالله په لنډو ورځو کې به در سره نفس سوله وکړي او شیطان به در څخه منډې وهي. خو نن ورځ چې موږ د ګناه پسې ګناه کوو، په خپل ګناه باندې خفه کیږو نه. نن ورځ چې موږ ګناه پسې ګناه کوو، په خپلې ګناه باندې اعتراف نه کوو. نن ورځ چې موږ ګناه پسې ګناه کوو، د توبې هغه فرصت موږ او تاسو له لاسه ورکوو. او ځینې خو داسې هم شته چې نن ګناه وکړي، سبا توبه، سبا ګناه، بله ورځ بیا هم توبه، پوره عزم او استقامت نلری. نو الله رب العزت دی د داسې خلکو په حال باندې رحم وکړي. الله رب العزت دی د کلکې توبې توفیق ورکړي. همدارنګه درنو اورېدونکو، د انسان لپاره په کار ده چې هغه له ځان سره فکر وکړي چې د سبا لپاره یې څه تیار کړي دي. هغه باید د آخرت په فکر کې شي، په ورځ کې باید د قیامت په اړه د فکر لپاره یو ساعت وباسي، په هغه یو ساعت کې له ځان سره داسې فکر وکړي قیامت څه شی دی، کله به راځي، له مرګ وروسته موږ ته څه شی مخې ته راتلونکی دی، له مرګ څخه واخله تر جنت او دوزخ ته د ورتلو پورې له موږ سره څه څه کیدونکی دی. انسان باید له ځان سره داسې فکر وکړي چې یوه داسې ورځ به راشي چې زه به پکې له دې فانی نړۍ څخه د ابدي ژوند په لور کډه وکړم. مال، دولت، عزت، شرافت، میرمن، بچی، زمکه، موټرې، بنگلې، باغونه، ورور، خور، مور او پلار، دا هر څه به راڅخه پاتې شي او زه به یوازې له خپلو اعمالو سره بې یاره او بې مددګاره د قبر په توره کنده کې پرېوزم. او هلته په قبر کې به دوه ملائکې د سوال او ځواب لپاره راشي. که چیرې زما اعمال ښه او نیک وي نو په ښه ښکلي صورت کې به راشي، او که الله رب العزت مکړه اعمال مې بد وي نو په داسې هیبتناکه او ویرونکي څیره کې به راشي چې زړونه پړق شوي، په ډیر ویرونکي آواز سره به پوښتنه وکړي چې ستا رب څوک دی، ستا دین څه دی، او ستا نبی څوک دی. نو راځئ درنو اورېدونکو، ګناهونو ته شا کړئ، تقوا اختیار کړئ، ترڅو الله رب العزت هغه سخت حالات په موږ او تاسو باندې آسان کړي، او د هغو دوو ملائکو په سوال کې الله رب العزت موږ او تاسو کامیاب کړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، نور به واورو خو دې ویدمینه ورسره. تا تل یم نازولی په بې شمېره نعمتونو، تا تل یم نازولی په بې شمېره نعمتونو، تا تل یم نازولی په بې شمېره نعمتونو، خو زه یم چې شکر ته تل خوار یم الله، خو زه یم چې شکر ته تل خوار یم الله، په تیرو ګناهونو توبه ګار یم الله، راغلی دی دربار ته ګناهګار یم الله، راغلی دی دربار ته ګناهګار یم الله، په تیرو ګناهونو توبه ګار یم الله، راغلی دی دربار ته ګناهګار یم الله، راغلی دی دربار ته ګناهګار یم الله.
درنو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اومنی. نو ګران وروره، خپل نفس ته اووایا، ای زما نفس، په هغه بې یاره او بې مددګاره ځای کې به ته څه وایې؟ هلته به ستا هیڅ یار او مرسته کوونکی نه وي پرته له خپلو نیکو اعمالو. که ستا اعمال نیک ول، ژوند دې د الله رب العزت د کلام په رڼا کې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې تیر کړی وي، نو هلته به دې ځوابونه سم او برابر وي. چې کله دې ځوابونه سم او برابر ول، الله رب العزت به د جنت کړکۍ تا ته ستا په قبر کې خلاصه کړي. او که الله مکړه په ځوابونو کې دې ژبه بنده شوه، نو قبر به درته د اور لمبه شي. نو که غواړې چې ستا په قبر کې الله رب العزت تا ته جنت طرف ته کړکۍ خلاصه کړي، راځه ګناهونه پرېږده، الله ته متوجه شه، د الله نه وویرېږه، په کړو ګناهونو باندې توبه وباسه. او که د دنیا په ژوند باندې دوکه شوې، د دنیا ژوند ته دې ژوند ویلې، ګناه ته دې ګناه نه ویلې، ثواب ته دې ثواب نه ویلې، نو هلته به د ملائکو په سوالونو او په ځوابونو کې ناکامه یې، او ستا قبر به تا ته د اور لمبه شي. الله رب العزت دې موږ ترې وساتي. له دې وروسته به د قیامت په ورځ له قبر څخه پاڅول کیږي، او تا ته به ستا عملنامه درکول کیږي، هغه عملنامه چې په هغې کې ستا ټول ښه او بد لیکل شوي وي. هلته به ته د ټول عمر حساب ورکوې. که عملنامه په ښي لاس درکړه شوه، نو پوه شه چې بریالی شوې او جنت ته لاړې. او که الله مکړه عملنامه یې په چپ لاس درکړه، نو بیا دې خیر نشته. الله رب العزت به دې د دوزخ داسې کندو ته ګذار کړي چې پورته کېدل ترې امکان نه لري. بیا هم درنو اوریدونکو، خویندو او ورونو، په وار وار سره وایم، ګناهونه پرېږدئ، د الله نه وویرېږئ، خپل د مانځه پابند شي، د الله د حکمونو پابند شي، په ځانګړې توګه خویندو غیبت پرېږدئ، اسلامي حجاب او اسلامي جامه واغوندئ چې هلته الله ربالعزت ستاسو عملنامه تاسو ته ستاسو په ښي لاس کې درکړي. او که خدای مکړه عملنامه په چپ لاس کې درکړی شوه، نو بیا به دې الله رب العزت د جهنم داسې کندو ته گذار کړي چې بیا د راوتلو امکان پکې نشته. د عملنامې له ورکولو وروسته به په پل صراط باندې تیریږي. نو ای زما نادان نفسه، سره له دې چې په دې ټولو خبرو باندې ایمان لري او په دې هر څه پوهیږي چې دا هر څه کیدونکي او راتلونکي دي، نو بیا ولې په دوکه کې پرېوتئ؟ ولې غفلت کوي او ځان ولې بې خبره نیسي؟ آخر ته په کم بنیاد باندې د ګناه په کولو کې دومره زړه ورکیږي؟ آیا داسې ګمان کوي چې تل تر تله به ژوندی؟ نه، په خپله د ځان غم وکړه. که چیرې ته په خپله د ځان غم ونه کړې، نو دا راته ووایه چې له تا پرته بل څوک دی چې ستا خیر غوښتونکی وي؟ ای زما نفسه، ځان د خپله لاسه د دوزخ په کنده کې مه اچوه. پاڅه او سر له نن څخه د ځان غم وکړه، او د آخرت د تل پاتې ژوند لپاره تیاری وکړه. که رب در څخه ناراضه وي، نو پخلای کړه، او که په ځان پوهې چې د رب نافرمانی دې نه ده کړې، نو پام چې در څخه ناراضه نشي. که چیرې هر انسان په ورځ کې ساعت نیم ساعت داسې فکر لپاره وباسي، نو زه په دعوا سره وایم که الله رب العزت وغوښتل، په ورځ دوو کې به مو د ژوند لاره بدله شي، په زړه کې به مو ویره پیدا شي، او د ویرې پیدا کېدو سره سم به له تاسو سره د خپلو کړو ګناهونو څخه د توبې کولو فکر هم پیدا شي. که داسې تاسو وکړل، نو په راتلونکي کې به نیک کارونه تاسو ته آسانه شي، او په آسانی سره به یې کولی شئ. او که خدای مکړه غفلت و، بې اعتنایي و، په ګناه باندې اصرار و، بیا به نه د الله رب العزت ویره ستا په زړه کې وي، او نه به ته د توبې فرصت پیدا کړې، او نه به دا وخت تا ته پیدا شي چې ګناه پرېږدي او نیک کارونه وکړي. الله رب العزت دې زموږ او ستاسو په حالاتو باندې رحم وکړي. همدارنګه د سهار یا ماسپښین لمانځه څخه وروسته لږ وخت کینه، سر ځوړند کړه، له ځان سره محاسبه وکړه چې څه دې کړي دي. بیا الله رب العزت ته په زاریو شه او ووایا، ای زما ربا، زه د نفس او شیطان څخه مغلوب شویم، دا زما د هرې ورځې کار او ژوند دی،
یعنی خپل رب ته د خپلې مجبوري او بې وسي په وړاندې کولو سره ووایه، ای الله زه د څلورو اړخونو څخه په ګرداب کې نښته یم، ای الله زه خو تش په خولې باندې مسلمان یم خو لکه څنګه چې ستا د دین غوښتنه ده هغسې نه یم، په مصیبتونو او کړاوونو کې بند یم، ډېر بې وسه یم، له ما سره مرسته وکړه، یا الله زما حالات بدل کړه، ما له خپل رحم څخه مه بې برخې کوه، زه ډیر عاجز بنده یم، ته ارحم الراحمین یې، زما لوی او واړه ټول ګناهونه معاف کړه، ای الله ستا وعده حق او رښتینې ده، زه اقراری مجرم یم، زه د خپلو ګناهونو د پریښودلو سمه پخه اراده کوم، ای الله په راتلونکي کې ته ما په خپل حفظ کې واخله، که چیرې یو انسان د لږ وخت لپاره دا عمل وکړي نو انشاء الله چې الله رب العزت به یې د ژوند لاره بدله کړي. خو افسوس، بیا هم افسوس چې موږ ګناه کوو خو ګناه ته ګناه نه وایو، بیا هم افسوس ګناه کوو په خپلې ګناه باندې خفه کیږو هم نه چې څه مو کړي دي، ګناه کوو خو توبه نه اوباسو، د الله رب العزت طرف ته رجوع نه کوو. مخکې له دې چې یو مسلمان ګناه ته نږدې کیږي، باید په دې باندې ځان پوه کړي چې یو مسلمان د الله رب العزت په وړاندې څومره اهمیت او درجه لري. الله فرمای ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو اعجبكم، یو مسلمان غلام د آزاد مشرک نه ډیر غوره دی، که څه هم هغه مشرک تاسو ته هر څومره ښه معلومیږي. همدارنګه درنو اوریدونکو، الله رب العزت شیطان سره دښمنی د انسان له عمله کړې ده، اوس به دا ډیره بده او د شرم خبره وي چې یو څوک ستا په سر له یو چا سره دښمني وکړي او ته هغه ته د ورورګلوي لاس ورکړي. نه، ګناهونه پرېږده، الله ته رجوع وکړه، خپل هغه منصب او موقف وپیژنه، تر څو ستا رب ستاسو نه راضي شي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا و زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درنه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خات بریالي او کامیاب اوسئ. عمل بندي مي نسي فخفل فضل مي ترې ژغوره، عمل بندي مي نسي فخفل فضل مي ترې ژغوره، عمل بندي مي نسي فخفل فضل مي ترې ژغوره، كان سم مستحق زاد في النار يا ما الله، كان سم مستحق زاد في النار يا ما الله، تیرو گناہ نو توبہ گار یم اللہ، راغلی دی دربار تا گناہ گار یم اللہ، راغلی دی دربار تا گناہ گار یم اللہ، تیرو گناہ نو توبہ گار یم اللہ، راغلی دی دربار ته گناہ گار یم اللہ، راغلی دی دربار ته گناہ گار یم اللہ، قادر مقتدر نجات را لدی لعنا، قادر مقتدر نجات را لدی لعنا، قادر وسواس د شیطان کی راہ سار یم اللہ، وسواس د شیطان کی راہ سار یم اللہ، پتیرو گناہ نو توبہ گار یم اللہ، راغلی دی دربار تا گناہ گار یم اللہ، راغلی دی دربار تا گناہ گار یم اللہ، پتیرو گناہ نو توبہ گار یم اللہ، راغلی دی دربار تا گناہ گار یم اللہ.